انقلابي شاعر مطیع الله تراب ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل شعر را سره شریک کړي. شعرونه البته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خوشحاله یم د غرونو ترمنځ ځان وینم. د تلویزیون د رئیس نه مننه او د کارونو چې موږ بلنه راکړه او د دواړو خارجه وزیرانو دا زما انتخاب دی. احترام او قدرمنو سره زموږ د شعر او د نظم ژبه لوی استاد کاروان انتظار ته مو نه سپارو. یوه غزل وه بیګا روښانه وه د لمر نه د سپوږمۍ لمنه راخوره کړې وه په ځان د پنلسۍ لمنه شنه سره لمن د غمیدار کمیس په شپول کې بنده سپوږمۍ هم ځان له جوړه کړې وه کوچۍ لمنه نور رسېدلی دی تر اوجه ستا د مخ انتظار که چېرته واړوله باد ستا له خولګۍ لمنه بې حیا پېغلې د عینکې ځان ته وګوري لږ ولې لنډه کړله خپله افغانۍ لمنه او زما کوچۍ زما ابۍ ماته نارې کړې ویلې هلکی زر شه اړوه زر د کېږدۍ لمنه او د لمونځ نه وروسته د جومات ملا دعا کې وویل د لمونځ نه وروستو د جومات ملا دعا کې وویل خدای اقتیار ته د پښتون د خپلواکۍ لمنه خدای اقتیار ته د پښتون د خپلواکۍ لمنه. نظم اوس سپین نظم البته مخکې نظم دی. دلته د لویې کورنۍ یو وړوکی سړی ناست دی عبدالباسط حقاني مې شکر دی که شاعر دی د غزل پورې خو به ونه رسېږي زه غزل کې لاس هم نه لرم. په بدنیتۍ چې څوک راغلي سر یې نه دی وړی وزیر صاحب په بدنیتۍ چې څوک راغلي سر یې نه دی وړی او دنګو ځوانو دنګو سرونو دلته خم خوړلی په دې زانګو کې فطرتي داسې لقب پروت دی چې روغ ترې نه ځي خامخا ماشه لړم خوړلی په دې زانګو کې فطرتي داسې لقب پروت دی چې روغ ترې نه ځي خامخا ماشه لړم خوړلی. موږ غریب یو خو د چا برند کتو ته ټیټ نه ګورو. موږ غریب یو خو د چا برند کتو ته ټیټ نه ګورو. هر یو ګستاخ ته مو د سر سترګې تلې کېږي. د همت دنګې منارې مو تر اوږو ټیټې دي هرې بلۍ ته د سرونو په پوړی خېږو. د همت دنګې منارې مو تر اوږو ټیټې دي او هرې بلۍ ته د سرونو په پوړی خېږو. خلک زموږ د تندو کرښو ته ښه نه ګوري خو دومره بد نه یو دا مخونه مو غربت تور کړي. خلک زموږ د تندو کرښو ته ښه نه ګوري خو دومره بد نه یو دا مخونه مو غربت تور کړي. که د انصاف ترازو ولګېدو ټول شروع شو دا به ثابته شي چې موږ امن پسند خلک یو. که د انصاف ترازو ولګېدو ټول شروع شو دا به ثابته شي چې موږ امن پسند خلک یو. څو ظلمو خلکو د تنقید په نوم ګریوان شکولی ورداشت کوی شو موږ ته خدای ارت سینې راکړي. که اجازت وي نو زه هم دوه درې تنقیده لرم. امید کوم چې د تندو کرښه مو ګونج نه شي چې د شرابو په بوتل باندې د چا مهر وي بند یې کړي. دا هم انساني تخلیق ته زیان رسوي چې د شرابو په بوتل باندې د چا مهر وي بند یې کړي. دا هم انساني تخلیق ته زیان رسوي. او زه د مذهب په ارتباط خبره نه کوم. دا اثبات شوي چې زنانه مرضونه جوړ شول. که چا د خپل وایټمي بټۍ پلان خنثی کړ که چا د خپل وایټمي بټۍ پلان خنثی کړ موږ حاضرو شو ټوپک ورته په ځمکه کېږدو. اوس د همت د مناورو سیورو ته ډډه یو چې توکل په خدای چې زموږ وینې به رنګ کله راوړي خپله به دوه توکه شي وبچوي رڼا به راکړي. موږ سحر په نښه کړی د سپېدو لمنې ته په تیاره کې د بلال بلال غږونه اورو. نورې به غونډې شي که خیر د تیارو لمنې نورې به غونډې شي که خیر د تیارو لمنې. د غوږنو به هم مننه خوشحال اوسئ. له منبره تر مرچله تر چناره ما خپل نزاکت مراعات کې عطاري صاحب له منبره تر مرچله تر چناره څه شوې څه شولې د تورې حجرې یاره وا په خړو خاورو ناسته قلندره سر راپورته کړه یو ځل ملا عمره. له منبره تر مرچله تر چناره څه شوې څه شولې د تورې حجرې یاره وا په خړو خاورو ناسته قلندره سر راپورته کړه یو ځل ملا عمره. خلک وایي خط او بریت او لاس پکار دی. خلک
وای خط او بریت او لاس په کار دی استا یعقوب د هیواد لوی سپسالار دی سلامونه ارواخات جلال الدین سلامونه ارواخات جلال الدین هیر بنی بدرودین تر سنگینا لزرمت تر خروار لار اترنگا لزرمت تر خروار لار اترنگا شاهی کوټه د منصور په وینو رنگا لزرمتا تر خروار لارا اترنگا شاهی کوټه د منصور په وینو رنگا د قومونو او د خیلونو په نوم قهر من خوړلې د تاریخ تیر کړي زهر متکی صاحب د قومونو د خیلونو په نوم قهر من خوړلې د تاریخ تیر کړي زهر نه اندر یم نه نورزی یم نه اڅک یم نه غلجی نه درانې نه د کوګک یم د قومونو استاذین د قومونو د خیلونو په نوم قهر من خوړلې د تاریخ تیر کړي زهر نه اندر یم نه نورزی یم نه اڅک یم نه غلجی نه درانې نه د کوګک یم نه منګل شي نه وردګ او نه غوریان شي څوک به ونه غولوي بیا هوښیاران شي نه ساپیو نه شینواري نه مبند ټول قومونه د یوې ونې پیوند یو په سینه بهادره اقدم در تخپله کشمیر خانه اتاګله ولګله کتبی ورپسې ګورم نادرک دي حقانی صاحب کتبی ورپسې ګورم نادرک دي د برجان او د عدالله قبرونه ورک دي کتبی ورپسې ګورم نادرک دي د برجان او د عدالله قبرونه ورک دي رانه ورکې په هر لور در پسې لاړم وا پښتون ملا عمره بیا دې غواړم رانه ورکې په هر لور در پسې لاړم وا پښتون ملا عمره بیا دې غواړم ستا نشتون کې د کابل کیسه اوږده شوه ستا نشتون کې د کابل کیسه اوږده شوه د ملا نه د انصاف تله کږه شوه دا به څه کېږي واړه او څوک زاړه دي ځینې ځینې یې ګونګیان او څوک کاڼه دي وا زما د پلار مې نیکه میراثه کوره زه په شته ورونو کې ناسته یم بې وروره د زړه زوره کموم دی کموم دی پیغلتوبه زړوم دی ما بیګا یو خوب لیده چې سر مې بایلود ما د کوز نارې وهلې بر مې بایلود سر خوړلی بې لارې په لار شه الله للې للو شه په قلار شه خو خبردار شئ بیا خامار درته پرشیږي په رګونو کې د خوړ اوبه بهیږي خبردار شئ بیا خامار درته پرشیږي په رګونو کې د خوړ اوبه بهیږي هره لومه هر یو دام د دې خامار دی حملاور په هر یو کلي په هر ښار دی زه پاچا یمه ملنګ اخلمه داسې زه د زړونو نه کلنګ اخلمه ذاتې زه د زړونو نه کلنګ اخلمه داسې ډېر ښایسته ډېر ښکلی